دا وخت موږ سره تولا جان موجود دی دنه به تپوس کوو چې دا اوس ګیره ولې کټ کړه او په څه وجه کټ کړه نو راځئ دا ویډیو وګورئ دته وام چیرته توا چیرته ما سره پنجاب کې جنې و چای واغې مشکله دا اوس کوله دا پلان کې وکړه ډینګ نه وکړه نو ټیک تزا یاره تا سربل چا وکړ خو د دې نه پس پچ کوم دی ته دا ګیره بیا دوباره نه خوري کټکې به نه او هر هر چا ته پته ولګي چیرته دا سربل چا کړی ته به ګیره چې کوم دی په خپل راهي باندې پرې دی چې لکه موږ له پکې څه فائدہ نشته هر انسان له خپل خپل فائدہ ده که څوک ګیره پرې دی نو هم دغه او که نه پرې دی نو موږ ته پکې فائدہ نشته ولې چې هر انسان سره به حساب کتاب الله تعالی کوي لکه موږ پکې دی کې سړي شو ویلي موږ ډېر زیات کمزوري یو سه علم هم را سره نشته خو دوره وو چې یاره زموږ د نبیا چې کوم دی سنت چې کوم دی غمه کټ کوي نو مالا خبرې چا پسې نه کوم خو یو میسج ورکول غواړم مطلب داری چا پسې بدلت په دې نوم چې موږ خپله ډېر زیات کمزوري وو نو د دالی شاه پلار چې کوم دی دغه نن سبا چې دا سوشل میډیا مانه کوم غوبل جوړ شوی دی هغه زو سره ملاو شوی خپل ځاني ډېر ځای نو کې اوس د مخ ترځو کې ورسره ملاو شوی او ماشاءالله ډېر زبردست ډېر زبردست خوند یې کو سره او سنت ګیره چې کوم دی ورسره ډېر زیات مزه کوله او خبره مزه دا کوم چې یاره د لپاره به دا میسج پرېږدم او د ټول امت د پاره چې څومره دي مسلمانان دي زموږ ورونه دي او د ګیرې پورې ټوکې کوي ته مهرباني کوي ریکوست کوم وروره چې یا ګیره چې کوم دی د لیش نه سیوا کوي ما او که ان نه لیش نه سیوا کوي نو پی کټ کوي ما ځکه چې زموږ اسلام کې دا نشته دی د دې سخت ناروا ده او په دې چې کوم دی زموږ الله ناراضه کیږي او نبی چې کوم دی په خوشحالي کې زموږ نو دا شی مکوي.